دغه شان د فائدو مخې ته راله. ما تفسیر په درس کې ذکر کړی چې د سورت یاسین خپل خاص فضیلت ګورې نشتی. یو حدیث کې راځي لکه سورت یاسین د قرآن زړه دی، دا سندن کمزور حدیث دی. یا وی د قرآن ناوی ده، دم کمزور حدیث دی. او څوک چې سورت یاسین وایي الله ولا حاجتونه ټول پوره کوي، دم کمزور حدیث دی. او د دې سورت یاسین د ختمونه دا ټول بدعات دي. سورت یاسین وایه ته څوک د سورت یاسین تلاوت نه منع کوي، خو خاص فضیلت یې نه دی ثابت چې هغې د لاسه دی پورې نورو سورتونو غوره شي. زمونږ په دې برصغیر علاقه کې دغه ملکونو کې خوشه دغه سورت یاسین لسم زور ورکړی او سورت الرحمن له، او د دواړو په باره کې خاص فضیلت صحیح حدیث کې نه ثابت. بعضو سورت یاسین وړوکی غونته کې راغستی دومره دی ګوتې امره داسې ټوغه کولې په قرآن پورې. بعضو علماو دا خبرې لیکلې دا وړوکي قرآنونه چې دومره دا وي استهزا ده په قرآن پورې. نو چا دومره قرآن دومره سورت یاسین به راغستی بټوکې به یې ښودي، هغه به دسماتي ځي ته وړي، هغه به د ډمتوب ځي ته وړي، هغه به هر ځي ته وړي. وایي چې دې د لاسه په ما باندې غم او مصیبت نه راځي. قرآن دې دپاره خو نه دی چې ته په بټوکې ګرځوه. یاسین د ګاډي پسې جوړې ږدي چې اکسیډنټ نه کېږي، هسې ټول هغه خپلې فائدې سوچ دی چې زه صرف په دنیا کې د مصیبت نه بچ شم. بس دا سوچ نشتی چې الله راضي شي یا آخرت دی یا قبر عذاب دی. صرف چې دنیا کې ما ته مصیبت را نشي، بس ښځو ته به زر ټلیفون وکړي د سورت یاسین ختم وکوي. دا ختمو نشتی په شریعت کې.